السلام علیکم گرانو قدرمندو زیم آرکیٹیکٹ جلال شیرازی اور تاسو پته وی چې پی کیٹ پی الیکشن روان دی 2019 اور زغواړم خپل ریکوست کوم ټول ټیچرز تا سینیئرز تا څاغو ټول مرسته وکي دی کې اور آرکیٹیکٹ اظہر رضا تاسو پته چې هغه ولاړ دی هغه سپورټ کې مونږ ان شاء الله مونږ خپل پښتنو خدا اتحاد کرے دی چمون بٹول ان شاء اللہ اظہر رضا بہ سپورٹ کو ووٹ فار ینگر پیپل ووٹ فار چینج ووٹ فار اظہر رضا تھینک یو سو مچ